وی دغه ده خوشو یو باسی واده خو نه زوان. السلام علیکم. وعلیکم السلام حاجی صاحب، خدای جرا ولا خدای اجازه ته چکینم لته. مهرباني مهرباني. ولنه ولنه خیر بسی بلادی واخله. دغه خو دغه پاس دغه نمره نه ده، دغه اول سر کې چې ده. بله و دغه را تل حساب کچې دوه درته وکم. دوه سترګو دا خو کم خبره نه ده. ولنه ولنه زه به وز د څه درته حساب کما. ګوره دا پنځه نه وی دي چې اخره کې. بله و بله و پنځه وی کڅوړه حاجی صاحب سنامه حساب کما. نه نو باندې ما حساب تا دلته ګوره دا نمبر لري خو انسان دی. شکر دی وا شکر هو زه بس سیواد نه لرم کنه بي سیواد یم وستل نشم کولای. هغه د پښی پاکس باندې حساب کدا د پښو عکس چې ده کنه هغه ورک ورته نور ته مې هغه نور ورکړي دي د چرګو دا دي نور غزنه ما جو صاحب دا چې دا چرګو دا زناورو دا سراغ میراغ ګرد خلاص بهره بیا چې شور سره سپته ګوره چې دا تعلیم چې کړی وای اجي صاحب نن ورځ به دغه مشکلات سره نه وای مخامخ. د انسان سره د بشیا کا ثابت کو د خرسا کا ثابت کو د سپیا کا ثابت کو ته جو ولس د سراغ د ثابت کو دا تعلیم ګوره سونه مهم شی دی. بل بل کو اوس بالا د ایوانان ګرد خلاصي او په دې خو پویګم بچي نو بس خدای دا غسرا باندې را واستله بس روزګار او جز به سی واده پد شم. بس شکر چې ته مې ولیدلې د غزا کې د څه شي ویل د غره او د غره ته سب کلو زب بل څه نه سب کوم خو یو خبره ده. سړی دی رئیس سړی دی شن رئیس سړی دی د پشیا ک سر سره سپته نه شپې لا کوله په د خپل اولاد به اتمن تعلیم کړي به داس نو مکه به ستا قربان سم. خدای وسره کړل کاش کې مې مکتب ویلې اوس په دې کوم نو غره په شي درې نامن نومن سب کړي ما فشرا وسل درې نومن سره رااله. بل یو ګروپ ور سره راولم دا یم شي سره یو ګروپ هم زیات کده. دا په شي سره یو ګروپ سیل دا غدي صاحب څو تعلیم وکړي وای جی صاحب نن بده دا مشکل سره نه وای مخامخ په اولاد یو څه تعلیم وکړي کوم یو خدای نکي روزګار خراب دی. خدای دې خدای سره وکړي مانه نه کور وده خیر وي سي جوړ سي. خیر سه چای م درواچو به وره شال شپ خیر اوره سه جه کور کی خیر ته و او خیر شته څنګه ژوند دغه دی خیر شکر دی ولان څنګه دی خپل څنګه کاروبار څنګه دی شکر دی بس احسان دراب دی وروره کا جان خدای جه غمونه مرا کو بعد وسه جو وسه ډیر غره م ژوند او پټنه ما شام لک چې دلې لنګوټه جک شې شول و نو د دې زړه نه مې د دې بس پد سره چیرې کوم اوس پد وېس په شش ا بیا به نو د خره د سجمه دا خبره خبره مې ته خبره دا دوستي روانه دوستي په خطر غره دوستي و دا زوی ته دوستي وکم شش شش دوستي دوستي ته باندې وړي سره کې را سره جيب دا کوټ او ثواب بچ دغه اج خانه کار پیژنم شمسړې دی با غنره یم ذکرلری وروره خانه دانی سره دې پوسورې ځانه انوان دی وځم دا د نو چټو چن تر تا خدمت وکم. حضرت نور حضرت نور وروره ډیره بخښه بکې زی په و خبر نه يم پوسو دا نسوار دې توخه بیا خبر راس نه پېړم چې ته وسوای چې شو دا زړه ته ګړې چې ما انګریزي وای دغه ټوېخه ما ټوېخه و ټوېخه چیرې څه پکې دغه دی په وخت مې ټوکله غوړه دا لنګوټه بیرته وټړه خو غوسم روانه وس دا بيخي به نزاکت دې بيخي په خدای دا نسوار ورکه جان اول سوک کینه نشه ده بیکار موزر شي دي او بیا چې هغه کی هغه ورکه نکي نزاکت مراته یو ځای پټ کی پټ کی د کوشنیانو مخته نه کی په کور کې نه کی چې دغه نشه ته په کتو سره خلق پاخته نس خوند نه چې دونې په خوند وکي او داسې ګاډه په خبره دې به سر خلاصو چې شته راغله چې شو بیا ومن توکه بیا د بازار خلګیاس خمانه تو کلمه چې په خلو کې په خسي به مې تو کله هغه نشه دې مرا خراب وم په مجلس کې ته نو سوار ولیکه آ کاکا نو خصم خبره وک او دا مکه و دا په خدای خواجه را وګر کبه مخ خوانه ګرځیدل د دښمن څخه دغه بمبردار خورګي د کبه نه بیا و دغه ځای تل دل چې د قربچو څنګه ته نو سوار دلته زرا زم کښنه مخ خونه مې بار بې کی ای وروره ګوره د شنه واشه خوله ته ورات او سر او پر ابل ورځم دغه د لاس دولس کا سر ناس تو کله تو کله تو کله تاچل چم نه دی مکوي داغه مکوي ته زه خبر درته اشه زه چوم زه به خل دغه ته ګاډم بیا داس په خوند را سره ګاډس زه خبر درته زه در صدر ته وایم ته سوای خیر لاس راکلا څنګه راغله دغه راتوره نو مرمنه
دغه دغه نه دی سخی ماما د د لور سره دوستی کو د لور غواړم زما زوی ته نو ته خو شناخته سړی پیژنې ستا مرد کوي مدیر صاحب ورته وویل چې تا دی خوندور سړی دی حاجي خان اکا ډېر خوندور دغس خوندګر د کیسه جوړته وکړم چې دغس زه نه کوي خو زه کوم ته ولې داسې فکر کوې چې موږ ګردن نسوار خالي دغونه راسره وکړه زما شفاعت وکړه ملګري مې دانډې وایي بیا چې ته وطن ته رالې انګور انار مال دا شان دی بیا ټوله پر ما دي زړه زما په وشر نسوار به بالا پرېږدې دا نسوار مکو زال الله ته خپل توفتانی لره ما غل الله غد خو بهغه موس خلی د تس کور کې دنه توفتانی لره ما زه ته ته در پاته په قران مغز جره خراب کړ د ساري سپالتو پالتو ګډه څه څه وای ته وس تک شنه بره زو د چای وټشو نو زنګابو وروره سشکال لاړم دا د ګلانو د پاره م ډیر تخمونه راوړل مګر پجې تخمو کې یار یو تخم زما نه سو خوښ بوس ولې دا ډیر شیسته ګلان ما درلودل جعفریان پتنګیان هر رقم نرګس میم درلودي وا وروره دا څه کې غوګونه دی راو خړل په قرار سره وای موږ خو څه پڅا کې نه پته اغه زما ګلان و نور ګلان اغه بیا درځاله شیسته دون شیسته ګلان و عجب بو یتلی دا اکونه اکونه غوژونه درا خانه کړه مغز د مغز په مرګونه د سر درا پټاو کې زما غوژونه لږ درانسی وې دي وا مه مو چې ستا غوژونه درانسی وې دي زما خو جوړ دي منګه ولې لیونیان کوي وره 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 ما ته ګوره ګوره زما کله چې خبرې کوي قرار قرار شونډان ما سره جنگ وا موږ اورو موږ بار په زوره خبرې کوو کوړه کوټه کومنګ یوس ور نام درانه سیوی دی غوژونه می درانه سی دی قرار خبری نه اورم بیا ز خپل خبری نه اورم چې داس قرار خبری وکم مژه اورو مژه اورو ها زه اورم ستا خبر ټول اورې کونه قرار خبری کو قرار خبری کوا لګی قرار غیګه چې لګ دا ټول خکله دی په زمانه خبر ک دا پس واخ اورور دا څنګه سړی راوستل زه لاړ شمو وسله مونږ پرې د خپل وره ډاکټر ته لاړ سه غوژونه پاک بار راسه نه ونه نیم ستون یا یا غوژونه پاک ډاکټر ته پمپ پمپیکا پمپیکا غوژونه پاک خیره ډیره ده زه وای مینزا مغزه جره خراب کړل خانو دا وبو وز د کوم خاور تر اوریدل ته خو دې چمنم دې ګلان دې ماشاالله درخت ګلان مون خوش وکه یاد از ما ګلان شمو شمو اشمو قرار قرار خبرې کوا موږ اورو موږ به ستاسو سره اوسه په زور ژغېږو سلولی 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 او پلار ته جوړ ته ډاکټر ته بوزه د غوژو چې در پاکه کې قرار غډېږه سمه هغه پم نه دی د دوا هغه مړه چې ګلان تلک دوا ورکوړته دا نور مګه دا بیا به نیم صادر سره غاډه و و بزه یسه صحیح ده یسه نو شریش چادر ته ومنو بار سش کال مې د غوژو پاکو ما د غوژو کیسه کوله دلی و نه کړل شام ستاد لا سوزه په غوژو ای شای ما ته نه کې ګلان مات نه کې ها و یس بس شامو دل تر اسه دا خبر نه دی او اورم دا قرار قرار کوا زړه نه جرا پټاو کړل دا ګرد خلک وموای دا سکه صد د دې په کور کې شیل نهسته موږ اورو موږ باندې څه په زور د سره ژغې ورسې دی صحیح خلک وای چې جنگ دی چیرې زه چای راوړم سمه ده چای د چادر ټول نه ونه دا نه ونه چارې لکړې سره جوړ شو بوشه ولې ونه وې سلدا دې پاتې دي دا نه مانه او وروره یو لږ همکاري خو را سره وکړ لږ مرسته زه خپل بیکار یم په پیسې نهسته چې دار کوم پیسې مرا کو وروره په کلام باندې یو شی راته ولي کتراس دلته کښینې ته ولي تلوار دي د کلام همکاري له در سره کولای سم امر کوم وروره چې شو کوم په کټ ګوره تعلیم او تاسو باندې د کلام د سوالي کتابچه مې د سوالي د یو لیک براته ولي کې وروره په دواړو سترګو په دواړو سترګو ولي نه ولي نه چې شې درته ولي کوم د زړه سره لیک لیک زما کور نه تاسو بل کورنۍ ته ورته و بولی کې دعا او سلام له طرفه سلام دعا طرفه دا ګلمیر ګلمیر ورته ولې کورته خدای دې وکړي چې زما ټول کورنۍ جوړ او د سیټ خوندانی آسی ورته ولې کورته اوس ما ژوند ډیر په تکلیفو کې په کابل کې چیرې ورته ډیر په مشکلاتو کې ژوند کوم
دا ولیکه ژوند شډیر په تکلیفو مشکلات په کابل کې و اوس پودر نه پیدا کیږي پوری نه پیدا کیږي د نشه پیشکاری نه پیدا کیږي نو خورا په تکلیف یو پیشکاری نه پیدا کیږي د نشه پوری نو ورته ما یو تصمیم ونیوي ما یو تصمیم ونیوي محترم میرمن جانې محترم میرمن جانې کچیر ته ما پر تیر کړونو باندې بخشه کچیر ما پر تیر کړونو باندې بخشه نو ما ز پودر کوله نشه پرځدم بیرته درځم خپل کور ته خپل اولادونو سره ژوند کوم کچیر ته سم ما بخشي نو د دې لیک پر شابره ته ولیکي چې ته می بخښلې خپل کور ته راس نو ته می بخښلې خپل کور ته راس نو دراغلی کورسته به ز کور ته درسم او فیزات ژوند بشرو کوم نور بدانه شی او پودر موډر نه کوم خپل کاروبار وکوم د خپل اولادونو سره اوس په دانی حکومت کینه نشه پیدا کیږي نه پودر پیدا کیږي او نه پیچکاری پیلا کیر چې ځان ته ولګوي لا بس دلته به عزت هلته پراته هلته پراته کله وبو وړي کله خلګو وړي د غلا شی نه پیدا کیر چې مې غلا کو دا شان مورته لیکه خالي دا مورته لیکه دا شان نه پیدا کیر دا نه لیکه دا مورته لیکه دا به بیرته خراب کوم وروره و دا مورته لیکه ورته خالي ګلمیر وای چې ما وبخشي ما نه شم شه پرې شه د کوم بخشي درځم ګوره ګلمیر وروره ما خپجبن نه لیدل نه می مجلس در سره کړی دي مګر داستا الله ته په کتو سره باور وکه خوام د دغه وطن سړی می و نو څه د خاورې سړی می په خدا زړه می در خوږی جرمنی او د لندن خو نه امر د افغانستان سړی می چې دغه سو وینم لکه د ازان د چګوره په قران زړه می کباب کباب سي چې بابا ولینو ها بچدار سړی دوست لري قریب لري یاران لري آشنایا غو ته وګور ورس پرس تاسو مختکی راو ته ورس پرس چیرزه زه خو یم مروره ک جان د خط ما است خپل ورسه خدا خط ز د زن سره اخله م باره وری چاتور ک و مرتک شنه م کی و بخښله م بس وروره ک جان مش دعا وی درته کو او خدا پاک دې دغه نشه سره وساته بس وروره ک جان چې هر وخت دغه د توان را وګرزه هغه جو ګټه ده بس تعلیمات خلګو دا شایسته خبرې زده بس خانه دې به تعلیمي خراب شي کور ودان وره ګلمیر وروره په خیر لاس خپل تر کور پورې وروره په خیر زما د خیر سار حرکت کو ګلمیر رازاز ما سره زب در د اډې پورې وره سونه د خیر کار دی درزه دا په شخانه ګوره دا دلته سره دا بستر مې ده درزه د شادي بستر جسه نن جام عملیات نه کوم پرځدم جنہ ودرجه ودرخت ایوا ودره ا ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب څه خبره ده چې مریض در مخه دی ته پسیز غلی خدای دې خیر کې ډاکټر صاحب ودره نه زما پرځدم ده زما پروژلاس نه نه پرځدم ده ولی ډاکټر صاحب د څه کیسه ده چې د مریض زغلی او ته پسیز غلی خدای دې خیر کې ای وروره صدر ته وامه دا کس خرج تا ولید یاوه ودا دا په 15 شپږ واره ماته راغلی دی وای دا صاحب عملیات کوم ته صاحب ډاکټر یم خو دا صاحب ډاکټر یم ته ګورلش د صاحب تکلیف داته مستا افغانان ټول د صاحب تکلیف لري نو زه چک شنو مشه ورشتان ور کوښنی کوم ور وخرم چې دا عملیات ما دا کوم د ځالم را سوته شتیږي نو دا اول واری نه دی دبا نه چې درې نه چې وان 15 شپږ واره راز ما د روختونو سره ته شدل دي دا اوس ما روختون دی کسلمانی دی دا کور شادي لکستا پروختون د سلمانی فکر کړی دی دا غس فکر کوم نو ډاکټر صاحب خیر دی پریر د خپل روختون ته دی ما په دا ډېر وخت عملیات نه وکړی اوسه ټینګه اتمن درځه ته عملیات یا ما مریض کور دلته د سړي ورسې پیدا کی په ورځ کې 15 عملیات او نه کوم زړه می درد کوي ډاکټر سوغه کرنل باندې دی کور دی زپسي ورسې ته ته کا عملیات تم راسه زم در زم عملیاتونه ډېر کوم و درې ژلونه ډاکټر صاحب هم لکه چې دا صاحب تکلیف پیدا کړی در مریض خدای مریض دی السلام علیکم سماوار چا کا ها جوړ په خیر ش په خیره شکر دې ته څنګه خیرتی ده ولا یا رسول و ما خیرتی نه د شش خیرتی و وروره ک جان د ساري سو وتل ما یو لسی من دې پیدا کړی داره وته لاس ونی سه هغه ماته لاس ونی سه یعنی یو فکر پر بل فکر پیښ دغه مالات دې د ملک چې دا زلا لاس ورته ونی سه هغه ماته لاس ونی سه یو ګلاس چای راک یار وبم به خیالات خراب یو لسی خو مدرسې خو چایم په تراس وګوره یاره تلاشی مکنو زه درو واغوم
شه اخ چې پښتنه درڅخه وکم څنګه دي یاره وکم دا لاس په چې ښه ورسوي دي هاي د جې کیسه چې درته وکم سم ورچا کا بار بنا کا ژړ ته ګلاس چا را واچو سن نه کې پښتنه کې چا خو موږ ورور دغه بوټي رانی سو ګورې د دوه ګردو مسره پرځي ام یاره د دوا چې بیا درته کوم دا بیا د دوا مسره پرځي یعنی زه خپل پر داستوني زور را ولا بغیر د تار سو ورکه دغه مسره دې کنه دی خو دوا بغیر هغه مو کنه چای در نه کوم دوا نه ک ولې نه درته کوم انا خو بیا ولې چای به در واچوم خو پښتنه د څه کوم ش ته ودرې زه چای در واچوم هغه دی امبولانس هم تیر سو کمریزي چې ور واجی شو یا شکر دې جوړه ما مازر اتا وای چی شو ویله واخ لا لاس ولی لاس خو منو یاره غټ پرېس دی و پس مز غسل کومک نور سره کوي ا هغه ور ورکه جان دی می بچ کی مگر ما لاس غټ پرېس بد بختی دی دی یار شو اوس پښتنه در څخه کوم راسویاکا کچيري خدای تا تا و سار وخت راو ته داس په خیرات په ټولول په سیګرځي خدای تا ته 10 میلیون افغانۍ په لاس درک بارت څه پکې 10 میلیون افغانۍ خدای تا ته درکړلې پر وچم زکه باندې رواني په دادې کې یعنی زه تا ته رشار شاوم وو نو سکه په و نو اول را ولاړې مې وغاټم زکرا نسم غټم زکرا نسم وای غټم زکرا نسم دا غټم زکه چې مې رانی ول پر جیم زکه باندې غټ مسجد جوړوم غټ مسجد پر جوړوم څنګه کار دی بیا ونه وای د غری تاول زری شهر شادر ته وای مسکه ز درو واغوم چې ما درو واغ ویلای نو زبه دغه حالت رسیدلې ته ما ته وګور ته به تل ته لاس به غټ پرې سودالته واره وارش کارا سی دا دغه د ورورکه جانم داس ما لاس نه دی پجی کې د بل چا لاس دی خیر پر صورت نو دا غته چې دا مسجد می جوړ کینو بیا و نه و څنګه د ثواب کار می وکړي د خلکو دوا په خاطر جوړې چې تا ته دوای وکی یا دا دغه د پاره جوړوم ورورکه جان چې په دغه مسجد کې بیا چې د مور زوی چې ځان ته وای ز فکر یې منه بیا دا ما جته نسرات لای په جې دروازه کې به وایي ان جانب ناس خپل فکر بکی ها د جمعې په ورځ خدای له زره ولا کم سم شراب درته وکم د لیو نستو نابود سه ایرا باندې خلکو ته واچ لاس می پری دی دغه په پچاو ول باندې پیسې پیدا کړه لاس نه مو سي درم لا کوم داس فکر می مګنه زدا پاک جو دغه سماوار کې واجر دل نستو نابود کې ایرا تباو برباد سه ته فکر پازاب دا دا در ما به طرف فکر ک چې دواله لاسونه لستونه تور واچه دا خود د خدای می دغه څه غوښته چې دواله لاسونه لستونه تور واچه او فکر وکه سان ته په لاس ور کوم ځه وګوره سونې وبراغلې دا وبته وګوره سونی ډیرو بجې ورنږدې کېږي ما او تاسو سونی انسانان اس لکه دجو مجوج خلاصېږي نه د سارې سم بیا اے ملک صاحب دل تراسه ته پیلوټ صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام بخیر اسه خلاص وکسان چیرې خلاص ول د خدای بنده کورم په شادې سه زما تباہ برباد کړم غر مکړم ما ته خدا ویل سیو چې په دغه کلیک چې د سیلاب راغلی دی په دغه کلیک کې در درې سو انسانان نور بالا نسته وو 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 او زه خود ساری سس غلم ور از غلم در شپږ سو در وو سو کسان ما ډیر به ولې اوس چې مراسم دغه دی دا می دلته ټینګي اول ته وګوره دا غره اخته خلک لاسونه راته شوري وای وای ژه کومک وو وینم دا د څنګه حساب دی حساب خود سه دی چې پیلوټ صاحب دغه زمون کلیوال چې دی کنه دغه سرخه کله نه دی لیدلی د هلیکوپټر کله نه دی لیدلی کنه نو ته چې هغه کوم کسان زموږ د کلی نه د غام یو ته ته بوزي د سیلاب زفلی زینا نو په دې باغو کې خو دا خور کې نه د خلک برته شي وشي برته ځان ورسېم د سیلاب زفلی زیته نو زم دغه درې ځلې وسره لاړم په دې هغه کې یعنی ته نن دوه درې واري به ول زه خو د خلک د هغه د پاره لاړم چې خلک آرام وساتم ملک صاحب
دا نجدګي مکوي داس ګور استاس د لاس اوس په نور زایو کې سیلابونه راغلي دي منم پریمج دي چې دا غو سرم کو ما کو دا غو همکاري وکړو دغه دغه د زمرد وطن خلک بس دغه ته ډیر شي چې د زای سیل لپاره راسي لز دولس کا سراسي کې ساده سکه ساده سکه ګور ګور پلیټ ماما داس چل کنه چې زمنګ غلا کلیوال خو بس غم په سر غمونه دي نن دغه د ستادغه تیار راغله هليكوپټر راغله مال پرې چې دغه خو به خوشحالي ونی پینو پیرزو کو پینو چې خوشحاله زه دغه ته مجبور یم چې خالي دغه کس بوزم د نور ستا په غاړه کې بیا داسې وکړه نه داسې نه کې نوټ پما هغه خلک ستاته دی راغلي د بس د دې د نجات لپاره ستا وظیفه ده سمه د تیار راغله د ښین سره درزا کومه کومه دی خو ته ودره دی خو ته ما بیا ولته نور د غمستا وای وی ونی تلاشه او ته دا نه قرار ته وته ته اغه نور کسان ټول ستاسو په تبه دي چې پکې غلط لار مورشه وای کیل غماشه نه ده نه مچ دي چې دا ده و هم دا مو چان نه دي ورته ورته سپیلا کوه ته ورته خپل رمز کی وای کنه خپل هغه دا خلا لا لا غدبلته لا لا ګرځي را ګرځي درځه چیرې سپکه اخ داسکه حضرت نور کا کو تا د دج چ وکړل ته پوسه زبانه کښنه لنګوټه دې پر تاسو خلاص یو دي لاس خو نو یار غټ فریسو غټ خدای دې در ما به طرف فکر ک تا دواله لاس پر تاسو